گلشن کی دا حضرت مخکولے گل لکا گلاب دی قربانی دنامینا قربانی دنامینا شم عمر بن خطاب دی قربانی دنامینا گلشن کی دا حضرت مخکولے گل لکا گلاب دی قربانی دنامینا قربانی دنامینا شم عمر بن خطاب دی قربانی دنامینا حضور می دا فرمائی پس لما کا پیغمبر وے لائق دے دلوی شان غاب حضرت عمر وے یا حضور می دا فرمائی پس لما کا پیغمبر وے لائق دے دلوی شان غاب حضرت عمر وے لائق دے دلوی شان غاب حضرت عمر وے دلا نبی آبادی ور پسیخ کل خطاب دے قربانی دنامینا قربانی دنامینا شم عمر بن خطاب دے قربانی دنامینا گلشن کی دا حضرت مخکولے گل لکا گلاب دے قربانی دنامینا قربانی دنامینا شم عمر بن خطاب دے قربانی دنامینا یا لقب دا فاروق دے ہم عادل دے بی مثالا یادیگی پا دنیا کی دے شہرت لا زوالا یادیگی پا دنیا کی دے شہرت لا زوالا یا لقب دا فاروق دے ہم عادل دے بی مثالا یادیگی پا دنیا کی دے شہرت لا زوالا یادیگی پا دنیا کی دے شہرت لا زوالا صاحب چی دا دستا دے امد توریو کتاب دے قربانی دنامینا قربانی دنامینا شم عمر بن خطاب دے قربانی دنامینا گلشن کی دا حضرت مخکولے گل لکا گلاب دے قربانی دنامینا قربانی دنامینا شم عمر بن خطاب دے قربانی دنامینا یا مراد دا پیغمبر دے ہم امیر المؤمنین دے یا استور دے روخان ہم امام المتقین دے یا استور دے روخان ہم امام المتقین دے یا مراد دا پیغمبر دے ہم امیر المؤمنین دے یا استور دے روخان ہم امام المتقین دے یا استور دے روخان ہم امام المتقین دے یا چنا دا فیوزات دا روخان یو کتاب دے قربانی دنامینا قربانی دنامینا شم عمر بن خطاب دے قربانی دنامینا گلشن کی دا حضرت مخکولے گل لکا گلاب دے قربانی دنامینا قربانی دنامینا شم عمر بن خطاب دے قربانی دنامینا یا صدیق قبل عمر دعا وزیران دا پاک حبیب دی جبریل و میکائیل دعا پاسمان دا پاک حبیب دی جبریل و میکائیل دعا پاسمان دا پاک حبیب دی یا صدیق قبل عمر دعا وزیران دا پاک حبیب دی جبریل و میکائیل دعا پاسمان دا پاک حبیب دی جبریل و میکائیل دعا پاسمان
د پاک حبیب دی یو مر صاحب نظر شم یارانو کی حساب د قربانی د نامینا قربانی د نامینا شم عمر بن خطاب د قربانی د نامینا گلشن کی د حضرت مخکل گل لکا گلاب د قربانی د نامینا قربانی د نامینا شم عمر بن خطاب د قربانی د نامینا یا فاروق حضرت عمر بچی پکمالا روانو د یری تختی دلو بشیطان تی پلړزانو د یری تختی دلو بشیطان تی پلړزانو یا فاروق حضرت عمر بچی پکمالا روانو د یری تختی دلو بشیطان تی پلړزانو د یری تختی دلو بشیطان تی پلړزانو یا کلاو چې هر دشمن تدای بدی داسی باب د قربانی د نامینا قربانی د نامینا شم عمر بن خطاب د قربانی د نامینا گلشن کی د حضرت مخکل گل لکا گلاب د قربانی د نامینا قربانی د نامینا شم عمر بن خطاب د قربانی د نامینا یا حضور سرا آرام کوي عمر پشن روزه کی دیر خوخی اہل بیتی هم پلولا مرتبه کی یا حضور سرا آرام کوي عمر پشن روزه کی دیر خوخی اہل بیتی هم پلولا مرتبه کی دیر خوخی اہل بیتی هم پلولا مرتبه کی یا صفت وسیله دا پاک اجر او ثواب د قربانی د نامینا قربانی د نامینا شم عمر بن خطاب د قربانی د نامینا گلشن کی د حضرت مخکل گل لکا گلاب د قربانی د نامینا قربانی د نامینا شم عمر بن خطاب د قربانی د نامینا یا عادل کامل واصل د محبوب په صحبتونو هم درد صحابه دی وارثان د جنتونو عادل کامل واصل د محبوب په صحبتونو هم درد صحابه دی وارثان د جنتونو هم درد صحابه دی وارثان د جنتونو یا شعرونو کنل کله دا عمر می انتخاب د قربانی د نامینا قربانی د نامینا شم عمر بن خطاب د قربانی د نامینا گلشن کی د حضرت مخکل گل لکا گلاب د قربانی د نامینا قربانی د نامینا شم عمر بن خطاب د قربانی د نامینا قربانی د نامینا شم عمر بن خطاب د قربانی د نامینا